इस्लाम द नुमाइश नामा न दा, इस्लाम नामद द इंतहाई सादा गए। उलमा लिखी कदामुंग खलक द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जमाना के वे और सहाबा मुंग तकतरी वेदा से नु मुंगे चिली दले वेदा गौड़ जियाड़ स्त्री रेगमाल वगैरह वगैरह नु मुंगे दासी बली दे मुंग चाहुई तकतली वे चे द केड़ो पजे द खजूरो पाने खपोलान दे तड़ी जामे द सरबनो अगुस्ती पेवन चरत चेश ले दले दे द कीकर पाजगी गंडले नुमुंग चाहुई त कतरी वे नुमुंग ब पे फतवाला गोले वे छे दाले वनी दी दाले वनी दी अगुल चे मुंग त कतली वे न वेल बे चे दा जिंदीकान दुई आगा खलक दे छे जुबान पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों। कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत, कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत, बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीनों। बेचदा जिंदीकान अगा खलकम ईद मिलादुल नबी और जश्न मिलादुल नबी ता खिताब कई चे द चा पशपक फुट बदन की द टेढ़ी पैसे उम्र जैद इस्लाम ने अजीजान मुंग इस्लाम शर्मी मुंग चे सुमर इस्लाम उशर्मोलो और चुमरम रसवा करो तो खुदा कसम दुमर पेरंगियानु नो शर्मो द हिंदू और द सिख पर जमाना के और द पेरंगी पर जमाना के तासु पदे मल के इस्लाम कतले उचित संगो और उचित सवक्त इस्लाम तासु तपलास के रागे उस वर्त गोरी चे इस्लाम संग नुमुंग इस्लाम शर्मी मुंके इस्लाम निश्चित। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चे दाखिर जमाने इस्लाम बद खल्क पदी जबवी और द मराई नबे खत नहीं नन उम्मा का वक्त है पर जबादार सड़ी इस्लाम दे द मराई नखत नहीं। यूनिवर्सिटी की में तकरीर कोलो या वालक रापासे द माते हुई चीजी द इस्लाम सहला गुंदे मानाओ का सहला गुंद मोरतल आसान माना दे इस्लाम दादा चिमे मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा चिमे मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा तरकमा पहागा रस पला रजा कड़ा दया साना माना चिमी मिला खुदा पता बांध पैदा करा तरकमा पहागा रस पला रजा करा उस दस्ता रजा वफाकड़ी का जफाकड़ी मा दस्ता जफा कबूल वफाकड़ा दया साना माना और दा शाह अमलन सहाबा पेश करे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमलन सरदार कौनैन मरज मौत की बीमार मुंज लेट चलेट शो हजरत बिलाल तौले शुचे कोर के सवाल जवाब का मांजा वक्त तीरी बिलाल वर गए हो दरवाजा के उधरे दो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह पदेयाम बयान वो दो अल्लाह अजीजान मुंग पया की जगड़ा दा चियावेल पकार दी के नदी पकार
خبره د یا نه ده، خبره د دې ده چې تا کړي ما د پاره څه دي. یو عجیبه درته وایم، دلته یو زیارت دی، زیارتونو لا زوم زم تاسو هم زم، قبرونو تتله ډېر ښه کار دی، ثواب دی. الته چرسیان ډېر، نو زه چې لاړ شم هلته نو بانګ ووایي، مازدیګر نو هغې غزلې وایي نو چپ شي، چپ رای بانګ یې بیړه وویلې بانګ چپ شي، منزل راشه. ما پسې منځو کې ما ډېر معتقد او دا دی لاسونه هم سب کی. یو ورځ ما نه تپوس وکړو چې جی دا چرس ښه شی मां और तेल चिपका ले वे कि तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा तुसी कहंदे उसदा दिखो कमकल करना अमरगरो तो देखिया ने समझ गया साड़ी हकीकती और कुर्बान जावा तेरी जज से नोर जमा राटोप को ला सुना मा सुने जमा सब करो समझ गए गरज मां खबर कि सोचो तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूट है मैं नहीं कहना असले च मां गर्क कही छे मल तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूट है और मेरा के सौरजी च तेरिशवे राबल माजिगर मुंज बहुशो मां वर्तवी च यो खबरा के बंदे यो मसला दा मातुच जी मसले तत्वानु आंदे असी तक गुनाहगार पलीत मुर्दार लोका मसले मानना ओ मसला तुआड़े नाल ताल्लुक रख रहे उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन जमन सकार दे ची चा सर जगड़े बके चा सरब फसाद हमेशा उलमाए देवबंद वाहिद डला दा चे टोल उमर पे डज शिवी दी और दी पचा डज न दे उलमाए देवबंद कारवान दे टोल उमर स्पोर पर से गफली दी वो कारवान चाहते से नहीं दी अजीजानो मावर्तवे चागा मसला ताफ सर ताल्लुक लगे विच मालियो माशुकदा और दागे दो आशिकान दी माशुका यवाद और आशिकान दो दी यो आशिक दा से दे उस अजीजान कता सुख्याल मुहर्रम के हुकूमत हम यरीगी कि शिया सुनी फसाद उनिश अलग शिया सुनी फसाद दे वली उश वली जदी वली फसाद उकम जकचदा शिया सोक मनी जमा दे पे खुदा कसमी चीजें दे शिया और नजियात मनम नजमा दागा फसाद बवाली की जद शिया हर मशर मनम हो आगा मशर न मनम चे नूर तवई ची सीना वहदी की जन्नत ते खपल अजान ले आओ सपेड़म न वर्के दाए न मन इमाम हुसैन मनम चे तुरे पलास के वा और जंग कोलो द यजीद फौज सा अली अकबर मनम
شاه قاسم منم چې د لومبۍ شپې ناوې پرېښوا او ځان قربان کړ. هغه نه منم چې څوک ځان له یو سپېړ نه ورکوي او د نورو بیړه په والو والو تباه کړي. نو فساد به ولې کی؟ فساد نه کوو وای دومره خو به کوو که د امریکې نه سړی راشي زمونږ ملک کې زمونږ د ملک بادشاہانو سره تبادله خیال کوي او دلچسپی کے ماحول میں بات چیت ہوئی. نو میری اور آپ کے درمیان میں بھی ایک دن دلچسپی کے ماحول میں بات چیت ہونی چاہیے. ہم آ جائیں گے آپ کے امام باڑے میں, آپ تشریف لائیں, کبھی بیٹھ جائیں گے. کیا ہو بھائی, حسین کی شیدائی ہم بھی ہیں اور آپ بھی. وہ تیزی ڈھونڈ لیں گے کہ حسین کس چیز پہ خوش ہوتا ہے, وہ ہم بھی اختیار کر لیں. پھر جھگڑا کس بات کا؟ خبر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمون دین و ایمان, دین و ایمان محمد پہ دل ہم فدا کر چکے, محمد پہ دل ہم فدا کر چکے. عبد الرحمن جامی وہی بود در جہاں ہر کسیرا خیال, بود در جہاں ہر کسیرا خیال, مرا ہست در دل خیال محمد, مرا ہست در دل. اور چاڑ کے یو خیال وی او اللہ زمانہ کی کا خیال دے نو صرف او صرف دا جناب محمد رسول اللہ. عزیزان زمان دا ایمان کہ یو کروڑ کال سڑے لگے اللہ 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 وی او محمد رسول اللہ نہیں ویلے نو دا جنت بوئی پہ حرام. دا زمان ایمان. نو رضی تا مانت شکایت تے ما سر راشا زما تا نه ده زبدر شمال تبکینو ستبادل خیال خو بوکو چې دا قوم ولی مونږ او تاسو د لاسا د خدای په قهر اخته او یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری. ولی دا عوام د خدای په عظیم قهر گرفتار دی, حیران دی چې لاړ شم نو کم خوا لاړ شم, یو یو څه وی بلبل څه وی, یو یو څه وی بلبل څه. اصلی دین چې دی غازیزانو بالکل ختم شو, غیر دین نه مونږ دین جوړ کړي. تاسو وای چې یو مونږ چې څوک په قصد قضا کی یو مونږ د امام شافعی رحمت اللہ علیہ مذہب دے چې فقط کفرا کافر شو یو مونږ. د امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دے چې کافر نه دے خو یفضی الی الکفر, کفر ته نږدې شو یو مونږ. تاسو راګورئ په غیر دین کې مونږ داسې مصروف یو چې منځونه در منځونه رانه قضا شي. قرآن ویلی دی اقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین, منځ کوئ او د مشرکانو نه مه کیږئ, ښه ورځ به نه ګورئ. اوس در باندې بلا بلا نازله د ریفرنډم. نن ما ته خلکو وی خلق درته په تمه دي چې دی به څه وایي, زه به څه وایم. هلکه زما څه کار شته, که ته خوشحال یې ولا ووټ ورکوئ, که ته خفه یې مې ورکوئ, بل څه شته پکې. زه به څه ووایم, که خوشحال یې ورځئ. تاسو به وګورئ دا ممبران کارپوریشن زندہ باد د چغې والی وختي چې دا څه چلو پوه نه شوم پې ها پوه نه شوم تاسو هم پته نه لګي زندہ باد اچھا مرد آباد او زندہ باد پته نه لګي. زما عزیزانو وګورئ ډلې ډلې به خلق راځي او دا خو وروره ما ته وګورئ فیصله شوې ده.
چې کړه دې خدام زوی مې وشو کډړه دې بد دې زوی زیب کم خوا فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين پتا سو د بنی اسرائیل چل شه ار اور در باندې یو نوې بلا نازل شي هغه زخم سټي د بيزو پشان الا جوړ نه چې بڑا بلا راشي الا جوړ نه چې بڑا بلا راشي تاسو به خپل زخمونه په خپل سټي مونږ سکار دی ریفرندم سره په دې کائنات حکومت حقیقی صرف د خدای د ذات ته کله بل چا اعمالکم عمالکم ستاسو عملنا ستاسو عاملان سردار کونین فرمائی کما تکونون یؤمر علیکم څنګه چې یی داسې بدر باندې امیران راځي نه د فتوو چپ دیکھو ګورئ ما ته وګورئ مولانا تپوس کې چې ووټ څنګه چلو کم کومه ګناه ده چې تا د مولا نه تپوس کړی چې اوس دې کې د ځان نه د مولا د پیازه زوی جوړ کړو او راځي د مولا نه به فتوې تپوس زنا کې مولا نه دې تپوس کړی چې دا ګناه ده که نه ده شراب څکي مولا نه دې تپوس کړی سړی وجني مولا نه دې تپوس کړی غلا کې مولا نه دې تپوس کړی رشوت خوري مولا نه دې تپوس کړی چې اوس راغی جیجي ووټ ورکم که نه موږ څه خبر یو کتا د ټولو ګناہونو تپوس ما نه کړی خو واقعي ته ډېر پاک مسلمان یې او د دې مسلې تپوس ما نه وکړه بھائی خپل کار کوا د اړه نه تپوس کوا ځان نه تپوس کوا دا خو ډېر لوی عظیم پولنګ بھائی ستاسو ایمانونه دا د بیډي ممبرانو کې نه دي معلوم شي تاسو هغه کوڅه ډب قوم نه یې هغه شرمیدلی نه یې در په در خاورې په سر د دې منبرانو دپاره نه ګرځېدی چې د لوی مسلې ما نه تپوس کې خپل نه تپوس وکړي ما ته م غږ وکړو دا دندان م وام چې دا خولې م په بله واړه ما له ملا صاحب څنګه چل کړه څه خبره ځان نه تپوس کوئ ستاسو پوند زپې او بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش من انداز قدت را میں شناسم وہ یار سنگا جامی چی آغندی و آغندا پا خدای قسم زستاد پند چال پی جنما مان د پیښور او د صوبه سرحد کل کو خدای راستی ز ستاسو پوند پیژنما پوند ستاسو ایمان او اسلام اله معلومیږي چې د مولا او د خان او د نواب مقابله راشي تاسو ایمان پاله ورځ ما کتلو چې مفتی عبدالقیوم پلار په نیکو په غور نیکو ستاسو د پیښور خدمت کړو او په الیکشن کې ولاړو او تاسو مونه سونه او سوټي پکړ د په مقابله کې کامیاب کړو په دې مولیانو تاسو ځان بخای په دې مولیانو یا دا مولا به تا ته دعا کوي چې خدای دې توبه کوي قسم په خدای کې درته کوي چې په دې خیالم نشي تاسو دا مو چې تاسو د خار خلق داوئی جے بجلیگر ملا جڑے نا اے شہریاں پیچھے چیس کے مار دے میں آپ شہریاں خدا دی قسم میں شہری شہر کسی دے پیو دے جائگیر تا نہیں گا شہری ہر ایک اس آدمی نو شہری کہن دیں جڑا آدمی شہری چرندہ ہوئے میں شہری زلوے خارین ز پختن نیم ز خارین اوس هم یقین راغی
خاره که سبت در تویم اول بیزان لویم خاریانو خبره نه ده او نه د پیښورو خبره ده خبره د دین او د ایمان ده چې تا مولا سره کړي څه دي تاسو خپل ایمان په هغه ورځ نه ګورئ چې په دې قاسم علي خان جومات کې د اختر فیصله وشي او په هغه ورځ تاسو روژئ یہ کہ نہیں کیوں بھائی روزہ نہیں پڑھنے وہ حکومت نے اعلان نہیں کی تھا تو ایک طرف تو حکومت دا دشمن ہے تو ان حکومت نے اعلان نہیں کیتے تو ساڑھے منہ تو عید نہیں کرنے تے نہ روزہ پکڑنا حکومت دی عید نہیں نو توز دو حکومت دا الیکشن پا خبر کی مانا فتوہ والے ہوا ہے کہ زما پا فتوہ دی دلتا عمل کرے خدا فتوہ مانا تپوس کوا او که دلتا فتوہ کی دی ما تا کنزلی کری ما تا دی بدرد ویلی ما تا دی پینچوت تے حرامی تے رزیل کیے ہوئی وقت میرے سی کے فتوے پوچھنے سوچ لاؤ فکر ہو گئی لنڈے ہوندے وقت ہے دا بتیر شی انجام باندے نظر کوئے زمونگا خیرت تباد حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ ما تے تپوس کڑے ہو مجیدہ تاسو پر رسالہ کے راغلی دی چو لاہوریو میں تمہاری قبریں آگ کی تندوریں دیکھتا نو دا شے پسترگو مولانا شمس الحق افغانی سے تخود لے لاہوری سے مات ہوئی وہ اگر آپ کو شوق ہو تو آپ لاہور آ جائیں اور وہاں مقبرے میں جا کے آپ کو بتا دوں گا پدے مخی واللہ سوالو ویدی ادیرے تو گورا حال یا قبر دور تنور تمہاری قبریں پہل میں آگ کی تندوریں دیکھ یو بزرگ دے 161 سال داغے عمر دے او سمجھو اندے روجے نمخ کی ورغم دل تراغلے اس سیول کوارٹرم نو تما اور تیل معلوماتم یو قبر کی مڑے او خایا وہ سپی کے میں ایسے چوے گورم ما تے وی رازا دے بارہ دیرو تزو دا مڑے در تخیم خویو ٹکے در تکوم وی دل دا سے مڑے نشتا چوے گورے اوڑا دے خوشحال دا ٹول ویل پا قبرونو کے ناستی او غوخی تی پری کی کدی اولی دا نو ٹول امر بر اٹھائے خوندر نکی دم راوی ریدم چی کوٹے نا میں بار منڈی مالزے نا گورا زما عزیزانو زمون قبرونا بدور تنوری حدیث کے راغلی مخبر صادق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قبر یاد جنت دا باغچونا باغچشی او یاد جہنم دا کندو نیو کندش زما عزیزانو سو چکا ہے فکر رکائی پیغمبر چی دنیا تراغ ہے پا دی میاشت کے رائے اڑت سا قرآن کریم گند عظیم کلام چتلو پریخ وسا قرآن کریم گند عظیم کلام بیمار دی بلال ورغ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ دمانزہ وقت صحابہ انتظار کئی لگیا دے سردار کونین فرمائے مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر تو ہوئے چاگا مخ کی منظور کی زما طبیعت دیر درندے منستراوتے نشما بلال چی دعوی اوردے چی زما محبوب بنن جماعت تا نرازی نو بیو شپ کسا کے پریوت چرا پاسے دنو اللہ تے ہوئی چے پروردگارا کاش چی نپا حبش قوم کی پیدا شوے وے او نلوی شوے وے او ند محمد رسول اللہ دا بیمار آواز پما شوے وے جماعت تراغ صحابہ توئی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر پجڑاش چہاشا وکاللہ دا چرتکی دیشی چنن بد محبوب پا مسلزمخ کی منور کوما اللہ صحابہ رونی وچے صدیقام وقت قضا کی گی منظور کا
पजोर पे जड़ा जड़ा मख के कट सरदार कौनैन तबीयत के लग खिफत पैदाइश हजरत अली और अब्बास ते आवाज कर चराशी जमा तबीयत लग खशो असे न चिचर तद जमी मुंद्राना कजान शी द जमी मुंद्राना कजान मुंग अवल मुंज खो कहू ना चे कहू है बिया जमा खो सवाल न पैदा की और पे पेखावर की चे लग वारी और मालदार या खो जुमात ततला खपल बेइज्जती गणी उस खान बहुम जुमात तजियो पे गरीबों की बोला दा मालदार खलक चिदी का ना दुई मुंग ता लल्लू पंजू हुई लल्लू पंजू जुमात तनज़म में क्या लल्लू पंजू इच खलोते रहने दफा कर मुंग अल्लाह सपत लगी दे लल्लू पंजू मकाम सड़ी रुचती खुदा सारा और त खुदा पर अदी टोकराए के गर्ज अहो महबूब वो आशिकान डेर प्रात रमजान दीप दर्द सनम आशिकान डेर प्रात रमजान दीप दर्द सनम खुदा पे खबर दे चिद यार मीना बचा सरवी तो उससे पता लगी जो खुदा तसोग अजीज मुंग तललू पंजू नो आगा मालदार खलक जुमात ततलख सवाल न पैदा किया मुंज कई ना चिकई वे कोर के को सरदार कौलैन द हजरत अब्बास और द अली पू गोला सिखे दे बीबी आयशा फरमाई च मारुस्तु नवर पसे कतल सरदार कौनैन खपे पजान पसे राख के ओ जुमात तरावानो जुमात तलाड़ू मुंजु शो ब्या कोर तरागे सहाबा टोल वर पसेराल चिया रसूल अल्लाह पदेम पोय कचता नरुस्तु बजमुंगत सहालवी हुजूर वर्ता दगा वकीवी तरक्तु फीकुम अमरैन किताब अल्लाह व सुन्नती ए सहाबा दो सीजुना में दर तपरीख दी यौद खुदा कलाम बलजमा हदीस कता सुदा खुदा पे कुरान अमल कोलो और जमा पे हदीस लन तजिल्लू चेहरे बतासो न गुमराह किए गए और कता सुदा खुदा कुरान और जमा हदीस प्रेख न खुदा बतासो प्रीदी द यौरज नब बली लजलीली आई दबले न बबले ला जलीलिया यो दबले न बबले ला खुदा मुन प्रेखी नहीं नल प दुनिया के जलील कौम द मुसलमान न वल्ला का बल चरता गोरे द इसराइलो कुल तादाद 30 लाख ले कुल इसराइल 30 लाख शल कालौश चिस्ता क़िबला अव्वल दाद इसराइल पर कब्जा के बदल नशे रस्ते सिकान पोड़ों के माल गनदा पर दरबार दागी जुमात ते फौज कशी पे इंडिया हुकूमत उकड़ा खता जमुंग दे जुमात बेइज्जती उकड़ा न पयो म्याश के बदल वागस्तो कना पयो म्याश ता पशल काला के दे बैतुल मुकद्दस बदल वानगस और चे बैतुल मुकद्दस चा सराओ अगी पाकिस्तान तराजी पर टपुसान पसी गिरी बाखे और बाजान अखली खुदा पकी दे दुई निस्ती गुस्सा करा चरता टपूस वाला गोरे लखपति शो दुई बराजी पर मारगान पसी बगर्जी द क़िबला अव्वल गम वर सरनिश्त ब्या देता गोरा 30 लाख इसराइल द देशात द चा कुवत ते टोल मुसलमाना ने पमख कड़ी दी
دا امریکا چې نن ورته مونږ ماما وایي. عزیزانو روس په خپل ځای کې یو عظیم پلیت ملک. نن پاکستان کې هم دا فیشن جوړ شو چې زه سوشلیسټ زه سوشلیسټ. فیشنیان خو ډیر دي یار، اسی ته سوشلیسټ آدمی نه، اسی کمیونسٹ. تو کمیونسٹ تے سوشلسٹ ہوئے اور روسی نظام دا حامی ہوئے، اور خدا نہ کرے وہ دن کہ اس ملک تے روسی نظام آوے تو کھوتا ہو سے تے تیری رن کھوتی ہو سی. روس وچ رننا کھوتیاں تے مرد کھوتے. رن بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھان دیئے تے مرد بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھان دیئے. وہ کھوتے ستا خزا بخرائی اور تبا خرائی. دغه حال د چین دی. څومره کمیونست ملکونه چې دي د هغې سړي خره دي او ښځې خرې دي. ستا ښځه والله که په کوچي بازار کې بیا دغه درزي له ناپونه ورکي، یو پتلونګی به اغوستی، پیټي به وړي بارونه، دلته شاپینګونه به بیا والله کو کوي. زما عزیزانو جناب محمد رسول اللہ ورتوائی اے صحابو دو سیزونه می در تپریخی دی، یو د خدای کلام بل زما سنت. کدام نیولیو تاسو بچره نه گمراه کی، کدا تاسو پریخوا خدای به تاسو پریخ. دروازه وټکه دا صحابه لاړه بار سوګ دے. بی بی فاطمہ وی ہے بابا جان یو ډیر هیبتناک سړی بهر ولاړ دی. ورته وی بچیا دا هیبتناک نه دی، دا هغه سړی دی چې تا به بې پلاره کي او میندې به دې کونډې کي. بی بی فاطمہ وہ بابا جانا واللہ کدن لدرات لو اجازت ورکما. سردار کونین ورتو فرمائل چی بچیا دا چوک دے چی زما دروازے تراشی چی چارا لے گلے دے اغتا ہوایا. اجازت شو. اسرائیل علیہ السلام دن لراغ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. ملیکو شان داو، ملائکو څه شان دی د پیغمبر په مخ. امام غزالی لیکلی دی چې هره ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضه مبارکه ته سلام ویلو لا او یا زره ملائکه راځي هره ورځ. او چې نن کومه ملائکه راشي نو تر قیامت به بیا د دوی نمبر نه راځي. داغه څه شان دی، داغه کم مقام دی. سوک کولج داغه مقام سوک بیان لکه په پاکستان کې قسم په خدای دی چې زمونږ انجینیران په ناپ تول نه پوي. انجینیران د ورسک ډیم وګوره پیرنګیانو جوړ کړي، د توربېلې ډیم وګوره پیرنګیانو جوړ کړي، تاند ډیم وګوره پیرنګیانو جوړ کړي. زمونږ انجینیران خو یا دفتر کې ناستي او دوستان راغلي بسکټي خوري او چې دفتر نه اوزګار شي بیا دونډونای په مخه کړي هغه ګرځي را ګرځي په سرکونو باندې. دا په څه پوي؟ انجینیران په ناپ تول نه پوي. نو ما تا ناپ تول د کم ځای نه زده کو چې د سردار کونین شان په ناپ کو چې دا شان څومره کولی شي. کس کی مجال دم برے صفت رسول کی کرے، جس پر خدا نے خود کہا صلی علی محمد. کم ذات باندھی چاہے اللہ رحمت لی گن کے بھی انسان سوک دے داغ قدر و منزلت معلوم ہو. دمرا بوئے چاہے دا کائنات دا پاسا او دا خدای نلان دے دا مقام دے دے جناب محمد رسول اللہ. اس سمراو دا خو اللہ کا جبریل تم پتا ہوا
जिब्रील तदा पता महराज के जिब्रील अमीन सिदरतुल मुंतहा के चिपाती के दा पैगंबर और तेराजा कना अतउल्ला शाह बुखारी से अब्द खुदा पाक अगवैल जिब्रील काश चद जिब्रील पजे जवे प सिदरतुल मुंतहा जिब्रील वे अजीबा कारो वली वे च नजम दर सरा मख के जदे ज़ेना चरी मख के तलेने सरदार कौनैन सरा बजे ओ वज़री बदिस वजी वे काश च जवे वल्लाह च वर सरा तले तासु ख्याल अर्ज में दाऊ च दा शान खो जिब्रील तम पता नवा दुमरा बे हुई योरज वर्त मखामख के नास्तो वर्त गूरी वर्त याफा कहा गर्दीद आफा कहा गर्दीद मोहरे बुताल वर्जीद बिस्यार खूबाल दीद लेकिन तू चीजें दीगरी आफा कहा गर्दीद मोहरे बुताल वर्जीद बिस्यार खूबाल दीद लेकिन तू चीजें दीगरी वो या रसूल अल्लाह द दुनिया महबूबान में उलिद वो पखुदा कसम चित्त पकिला चबल शय इंसान सोग दे वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा अल्लाह मालूसी लिख ली दी वमिनन नास मन फस्सर बिवजहि नबी वमिनल लैली बिशअरि नबी वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा वद्दुहा ए हबीबा जमादिस्ता पदे खैस्ता मखबान दी कसम हुई खुदाई चे पकम मख कसम हुई अबला संगम वल्लैल इज़ा सजा और जमादिस्ता पदे तोर जुल्फ बान दी कसम हुई स्ताप मख में दी कसम हुई और स्ताप जुल्फ में दी कसम हुई नुवल सौफ युतीक रब्बुक फतरदा जरदई च अगा शे बदल दरकम चित्तब पे राजी की सरदार कौनैन फरमाए अगा शे से शे दे आप क़यामत की और खुसूसी इख्तियार दे चे हबीबा स्ताप उम्मत के तपिलास गदाओ ज़ब बखमा तो पिलास गदा और जब उस लाश बचाग दी राशि अगर चर्चियानो खबर था ये रकम न दा राशि मैं यो मसला दा विजी मसले होता सुना माल तासर ताल्लुक यो माशुकदा और दो आशिकान यो माशुकदा और दो आशिकान आशिक मुंह को पाकिस्तान के वल्लाह का नए शक्ति मुंग चे देशक नुम पे पाकिस्तान के वालू नु दिमागम दा आराम तोप तरफ तलाश अल्लाह आशिक को क्या जरूर है काबे को जाने की हम अपने कुएं यार का काबा बनावे बैतुल सनम को छोड़कर काबे को जाएंगे वहां भी वो सनम है तो क्या मुंह दिखावे बस काबा तो पीजने ना इशक तो पीजने ना काबा देसे द खलील तर काबे दा काबा दा गोरा द खलील टोलो आए द खलील तर काबे दा काबा दा गोरा चे सोक जोड़ कांदी वीरान हरम दजड़ यो लक काबे लवर्तलल पदुमर सवाब पकी निश्ता लकद यो गरीब जड़ चे खुदा द पारा खुशहाल के पके सवाब काबा चे उराना के दुमर गुनाह निश्ता
لکه بی ګناه چې دی یو مسلمان ړه ته تکلیف ورسې او ګناه نن ته قدم بیرته دل ازارې ازاری لړما او خامار قدم بیرته دل ازار مونږ لړمان اسی اٹھویں ان پوچھل دے ڈنگ لگا کے پھرنے خبری مونږ نه سوګدا نه خبرېږي چې تا چا پسې ښه خبره کړي شیطانت حرامتوب بېایمان په خوله لیلا په زړه کې ټک د پاسه برګ په خوله خندا په زړه بېایمانې مسلمانه ولې سر د سنډا سرمن د میخې د ورځې شیخې د شپې خورې پردي مالونه ګیره دې کله شه سر د سنډا سرمن د میخې د ورځې شیخې د شپې خورې پردي مالونه شیخې تاسو د دې شیخانو حالو ګورئ دې کابلۍ بایسکوپ سره شیخان چې ګرځي بوزۍ والي داسې چې ګیره مې نه ښکاري گیر کا لیا تو څه کوې چې دلته اوړې راوړې په توپه ولګې دې خوا وګوره عرض داو چې سوچ وکړئ دلازاري زمون کور کلی دی زمون دین ایمان دی دلازاري مه کوئ عزیزان خیراتونه مړو پسې دا مسله واوره اگر چې عمل په څوک نه کوي مړو پسې ورجی په خول عزیزان او رشتہ دار راغختل په دې کې ډېر ثواب دی او کده دې ورجو په پیسو غریب ول بلستن اغستل چې د شپې په کې ود شي په دې کې ډېر ثواب وای پښتانه الکه داسې وکړه جمعات له چرته صفونه والا غریب ول جامع و یا بم کومه خو عزیزداری د څوک بیا خلک خاندي دیکھو ګورئ انما الاعمال بالنیات قانون دی قانون چې د عمل مدار په نیت چې تا په دې نیت کو چې عزیزدارۍ کې مسترګه اوچته شي مړی پسې والله که د اوربشې عمره ثواب عمره مویا مردود ته نفعت یا ندر ثواب پاغه شي برسي چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه حرم د چا جوړ نو عشق عزیزانو یو عجیب ماده ده چې الله پاک پچا کې پیدا کړي او هغه عشق په صحابه کې نو ما چرسیانو ته وی چې یو معشوقه ده او دوا عاشقانی دي یو عاشق داسې دی چې معشوقه ورته आवाज وکړي فلانیا هغه وجه لبیک وسعدیک داسې ورته یو عاشق داسې دی چې فلانیا فلانیا او ډډه واړی کټ ہاں جی او فلانیا اوئے گل سن نو راپاس سترګې مګي راشي وي تاسو سوې نه اور ته زارک شخوار شي نامه مې د رجستر نه وېست نو ما دي چرسیانو نه تاسو کو چې په دې مې پوي کوي چې دې معشوقې ته به کوم عاشق په زړه کې ډېر ګراني دا چې کوم आवाज سره ورته داسې اټینشن ولاړي او کنه چې سترګې مګي د ګوګو غوندې او ګنټه پس راشي ماته وی جی هغه چې کوم ورته داسې ولاړي تابعدار دا به ډېر خوښي بل وې څه پاگل دی ما زه دا نه وایم چې چرس خراب شی دی خو چرس چې دی دا سړي نه بې غیرت جوړ تاسو دا چرسیان وګورئ ټول ګوګوان دلته د دې بازارونو شاته دلته جنډوخانې وي دا په خخته چې سر کیدي او پمپونګې راکاږي خبر نیم چې اوشته که نشته کم شی لا نشته کم شی لا کم شوی هم دی دلته به ډمې وې صاحب ډمې به وې صاحبه
उस बालाखानों के मखामख नहीं नास्ते दन न नास्त खामखा गडेदो मडेदो ले چې څوک بوزي اجازه تو غواړي نو بیا د گډېدو په خوا به روا او ناروا د خدای او د رسول په لاس کې اوس روا او ناروا دوی سره دي کدوې وې چې جایز نو گډېږي کدوې وې چې ناجایز نو ډب گډېږي تاسو خیال راغی نو عرض میں داو چې دا به لکه ډمې اوس ولې موجود دي یو رونی صحیح او دا د دنیا طالبان ټول به خزو دي ور په نکاح کوي یو خزب هم داسې نه پاتې کیږي ته به ګډېږي ولې ما ته وګورئ د لاهور د جنگ اخبار پرونه د منځ پاڼه وګورئ یا د جمعې په ورځ چې د دوی هغه مبارکه ورځي نو په دې کې د جنکو فوټوان پرونه پاڼه کې جنکۍ اکی کوي او هغه اکی نیولې کوم ځای سره ده او کوي یې څنګه اے شرمېدلو تاسو په کومه خوله د اسلام نوم لئ اے شرمېدلو اے قوم شرم او اسلام شرم تاسو خو اسلام په شرمونو شرم تاسو ورشئ د لاهور او د کراچۍ د جنکو فوټوان وګورئ په خدای قسم په یورپ کې د انګریزانو فوټوان داسې نه پلیتۍ سره شایع کیږي لکه په پاکستان کې چې د مسلمانانو شایع ٹھیک ہے جی منظور ہمیں سب کچھ منظور ہے ہمیں کیا ہے ہمیں تو کوئی تکلیف نہیں ہم تو ملا پارا زمانہ کے پا مزو کی پاکستان کے وګوره دا ټول دفن شو ملا مغه سي نیغ ګرځي دا ټول دفن ہونا عزیزانو انصاف خشه انصاف ګوره په ټول ملک کې سرکاری خلق یا غیر سرکاری خلق مارشل الله خوخی تاسو ټول وایي نه خوخی لیکن مسلط ده په ملک نه په پاکستان کې ټول ملک چغې د اسلام وای کنه وای نو چې کم شه د ټول ملک خوخته ناراضي او چې کم د ملک خوخ نه دی په زور په دې مذهب ورته کېنولې خبره ده کنه کم شه چې ټول ملک نه خوخی اخو مسلط ته او چې کم شه ټول ملک چغې وای تاسو وای چې یاره ټول خو په یو ځای نشي کېده مونږ هم جی تا د خوږ ګوتې نه نیسو زمونږ دا ملک دی پاکستان زمونږ ملک دی دا نظریه پاکستان ټکه یو څو کسانو راویستی و خو چې څوک بیا خوښ نه و ویل بیا دام سورګیری دی نو کوړکی بیا کړ نظریه پاکستان چې څوک خلافي د هغه نه سر قلم کول پکار دي په دې خبره پوهېږئ علما نه لوی دوست د پاکستان بل څوک نشي کېدی لوی دوستان د پاکستان چې دي علما دي په خدای قسم لوی دوستان علما دي پاکستان آباد علما غواړي او پاکستان آباد دوی غواړي علما آباد په دین او اسلام غواړي او دوی آباد په دمتوب او شراب او کباب غواړي فرق دار زه پاکستان چې ټول تاسو په ایمان وای دا دومره زرګونه خلق اوس دلته ناست دي زرګونه هغه ورځ راته چا وویل ستاسو دې جلسو کې خلق ډیر نه مال زمونږ جلسو کې ما زمونږ جلسو کې خلق ډیرې خو دا لیکونکي پوهېږي نه دا د بارډر صوبېداران دي نه د بارډر صوبېداران پوهېږي نه په 16-15
مونږ جلسه زمونږ د اوږې خېټې فارسي ده قسم په خدای چې په تحت سرا کې نه نوځو دا خلک برا پسې راځي اوږې خېټې فارسي مونږ سره هېڅ نشته الاورال وایي دی هم نن جوړ بند دی چې څه خو یې در باندې ویش کړی هېڅ نشته د نوري جان قبر دی وای بر مزار ما غریبان بر مزار ما غریبان چراغ نے گلے بر مزار ما غریبان نے چراغ نے گلے نے پرے پروانہ سو زد نے صدائے بلبلے مونږ خو د غریبو قبر دی هېڅ پې نشته لیکن دا ایمان دی چې د پېښور مسلمان څه کوي چې د صوبه سرحد مسلمان که مونږ اور ته ټوپ کوو را سره به ټوپ کوي اور نعرہ تکبیر علماء حق عزیزانو مونږ سره نور هیڅ نشته سوا د الله نه او د جناب محمد رسول الله چرسیانو وی چې هغه سره په د دې معشوقې ډېر عزیزي چې ورته داسې ودرېږي ما زه دا نه ویم چې چرس خراب شوی دی خو داسې سړی لږ لټ غوندې کي او حي علی الصلاح حي علی الفلاح د معشوقې آواز دی نو چې دا وشي او ته د معشوقې دربار ته رامنډه نه کې نو د عشق د رجسټر نه به دې نامه وځي توبې اوستې په هغه ځای نن یې وګوره تبلیغي جومات کې دي او دومره دومره ګیرې پرېښي نو عزیزانو مونږ نه چې بعضې وخت کې دا خلک پرې پرې نارې وایي لږ زمونږ ژبه هم سخت مونږ کې لږه نرمي هم پکار ده که یو سړی سور کافر وي نو د خپې نه به راني سو داسې اسلام ته به راکاږي مونږ نه دغه شیخان ځان نه جوړوي چې ای به دا چل کړی چې په لاره به تلل هلکه څه چل دی وی به چې ګیر خریلی مې په مخو نه لګي ګیره خریل ښه کار نه دی خو ګیر خریلي له به تبلیغ څنګه کوي لکه میرزا بیدل اشعار چا واورېده چې یاره دا به څومره نیک سړی چې کتو ته راغی تپوس یې وکړو چې میرزا بیدل کوم جومات کې خلوت کې خلقو وی جومات په ما نشته نوي دکان کې وګوره ګیره کلی ورغه ورته داسې ګوري ورته میرزا بیدل شما ریش را می تراشی ګیره کلی هغه ورته ریش را می تراشم لیکن دل مخلوق را نه می خراشم ګیره کلوم خو د خلق وړه نه ازاروم هغه ورته لو کم بخت بتراشن ریش دل رسول الله را می خراشی په ګیره کلولو په خدای قسم ته د محمد رسول الله زړه زخمی کوي مرزا بیدل نیمه ګیره کله کړې وه نیمه پاتې وه بېهوشه پرېوت چې په اوش کې شو ورته وایي جزاک الله که چشمم با ساختی جزاک الله و سړیه خدای دې تاله ډېره لویه جزا درکړي کہ مرا با جان جان ہمرا ساختی دا سے خبر دی راتا اکڑا چی عمل پہ اکڑم نو محمد رسول اللہ سردی او زیکڑما نا دا تبلیغ کولو چلز دا کئی ممکن دا عادت شتا کچر تا قبر لور شو او سوک دا سلا دو شرک شرک مشرک مشرک کچالوار اوڑا مشرک مشرک کین خدای دې ورک چې ورک شي لږ عقل زده کا سوچ وکړه سوچ وکړه کم بخته شرک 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 څوک دې مسلمان کړي دې کا ټول دې کافر کړي یو سره دې مسلمان کړي دې تر اوسه پورې چې دنیا دې ټوله کافر کړه پس نو شرک شرک مکوا چل زده حکمت قرآن چې کوم ویلې مونږ پرېښ کزه امام جبا میں کوتک دے پا خلق میں رئیخ کنور دی عزیزانو چلز دک گورا دیکھو گورا پیغمبر اخلاق
द तबलीग मुताल्लिक संग कहानी वरीदा दुआ कर घर कम दा ताइफ टोल ला सुचते ना या अल्लाह द ताइफ खलको पमा द कानो बारानु का खुदा द दे बदल के तपे द रहमत बारानु खुलुकुन अज़ूम च कुरान वेली दी दागे बरकत थी चित्रताओ मां पूरे इस्लाम रो रसे दागे बरकत थी ताओ मां नरुस्तो इस्लाम पाते के दमा तग्रान शिकारी देखो च मुंके खुल्क आज़ीम निश्चित नाजीजान अखलाक टिक्की खबर तबलीगी जुमात वाला पटोला दुनिया के वाहिद डला दच देना खम मुसलमान डला बलन तबलीगी जुमात वाला बिस्तरा पूगा रोटाई नगवाड़ी चाय नगवाड़ी जामी विंजल नगवाड़ी देचके नगवाड़ी प्याला नगवाड़ी और जुमात तदर्शी च खुदा दिन दावत में रोड़े दे ओ बदबख्त कौमा दा इत्माम हुज्जत की लगिया दे कि सबा तो वो न है कि या अल्लाह मां पसे चोकरा गली नो तबलीगी जुमात के द सड़ी वजा कता चाल चलन दे मुसलमान शी जमुंग वजा कता द बदमाशान दा तबलीगी जुमात के द सड़ी खबर दासी शी लकद यो मुसलमान के पकार पर दुनिया का डला दन वाहिदा और वाहिदा डला द तबलीगी जुमात अगरचे जख्पल जानी कमजोर है सदर के कुरैशी साहब खुदा दियो बखी मां और तेलची मैं भी आपके साथ जाता हूं जरा गश्त करने वही नहीं मौलाना साहब मस्जिद में बैठे और हम गश्त करके आप लोगों को ले आते हैं फिर आप तबलीग करेंगे मैंने नहीं मैं जाता हूं चागाजीज बिल्डिंग तवरलू यो दरवाजा मोटा खोला पास नीचे कौन है जी आप जरा नीचे तशरीफ लाएं कौन है जी कुछ साथी आए हैं जरा चिराकुजी की नो खजे तो खजा और कौन वही कोई दाड़िया वाले खलोते हो पमा हो पेरियान रहा चलान दे रहा कुछ हो दासे उधरे लो के आजमुंग अमीर साहब और तो चे जी कोई साथी आए थे मस्जिद आप रात मगरिब की नमाज के बाद तशरीफ लाए कोई दीन का बयान होगा और ये मैं तो ईसाई हूं वैसे ही आते हो पराए बेगाने दरवाजे खटखटाते हो जाओ काम करो वही ने आप तशरीफ तो लाए नहीं जाओ जाओ दाढ़ी मत हिलाओ पोचे दो कनो यो प्लांग सो पदे मा चे माओ वालो चोमे वालो दे प्रेवतो चे प्रेवतो और पसेवरा हम उच्चत में को बेद दे zmकी में चगे के पास ने खजिम शोर जोड़ को चे शोर जोड़ को कुरैशी साहब जते उनी वमा रवान दे मंडे के कोर तौखतो चरालू जुमात ता माता वही छे ओह यार आपने अजीब कमाल किया मैं तो खसी तबलीग नहीं कर सकता खसी तबलीग नहीं कर सकता विच आप फिर ब्याह बचमा और तो मैं भी आपके सब नहीं आप बैठे आप हमारे साथ नहीं उस देखो गोरे सलामुल पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी सलामुल पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी मुंग दसे कोले तबलीगी जुमात वाला कई दसे कई कन कई कंजल वर्ताओ का दुआ बदरते तासो ख्याल रहा नो अर्ज में दाओ चाजीजान दुनिया गोरे टोला बस्ता चे सरदारे कौने गुंदे पाते नश नुबल बसूक पाते नश इज़राइल अलैहिस्सलाम सकरात द मौत छोरोकड़ हजरत आयशा फरमाई चिद पैगंबर सर मुबारक जमासी ने सर लगे दले रंग मुबारक तकसूर इज़राइल तवाई चे नूर तकलीफ मुश्ता का खलाश वो या रसूल अल्लाह दाख में पर उपाय की हवा न दरबांदी खैदे सरदार कौलेल वर्ता हुए चे इज़राइल रुपए के स्पाड़ सने तकलीफ पमा का
कुछ जमा दो उम्मत सर डेर मेहरबानियों के लक्सा चितेर शाह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सिद्दीक अकबर पस जवाब लाड़ चराशा सिद्दीका आतच दकन शम परवाना है अगा शमा वफात शा। अबू बकर पमंडर आ गई पेवर प्रेवत चगे करे चिवा मोहम्मदा वा मोहम्मदा वा खलीला वा हबीबा। दादा अबू बकर आवाज पेवर प्रोत है पे यौ मखिम खुलई और पे बल मखिम खुलई और दा चगे वही वा मोहम्मदा वा हबीबा वा खलीला। अल्लाह बदवा मरगान पता न जमा कही यो मरगु चरा ले पित वफात शुई। उमर चवावरे दाल तुरे रउस्ता वे वल्ला कचावे च रसूलुल्लाह वफात शो उस बती पदी तुरा सर कलम कमा दाबम नवाए च जमा महबूब वफात जमा अजीजान द इश्क द आलमो द सरदार कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चूंकि बयान डेर शवे दे सबा जमुंग दा मरगरी नोर जलसेम कई सबा नहनी में बजेल तकासम अली खान के ब्या मासपखिन नपस नौ शो बाबा के नहीं दुआओं कई पे इखलास दा किताबुना खर्ची की दाम वाले दुआओं कई अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फिल उमूर कुल्लिहा। दुआओं कई च अल्लाह द पाकिस्तान कानून कुरान की ए अल्लाह द पाकिस्तान कानून कुरान और हदीस द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की खुदा जमुंग द अमल दार के समाफतुन न पामान के ओ साथी खुदा टोल कुफार तबाह बर्बाद के द मुसलमानान पहाल रहम व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन।